رحمت رحیم دوستان سلامونه او نیکی هیلی امید دی چه تاسو ټول به روغ او جوړ وی په پاورپوینټ کې ملګرو تر اوسه پورې موږ تاسو انټرفیس د پاورپوینټ وپیژنده د پاورپوینټ په اړه مو ځینې عمومي خبرې هم زده کړلې نن موږ تاسو راځو ټمپلیټ پیژنو ګورئ ټمپلیټ ویل کیږي تیار جوړ شوي ډیزاینونو ته په مایکروسافټ ورډ کې هم موږ تیار جوړ شوي ټمپلیټس لرو په ایکسل کې هم ټمپلیټس لرو او په پاورپوینټ کې هم ټمپلیټس لرو ټمپلیټس د څه په خاطر باندې استعمالیږي په دې خو پوه شو چې ټمپلیټس تیار جوړ شوي ډیزاینونه دي د استعمال طریقه یې څه ده یا موږ په ټمپلیټ باندې څه کوو ګورئ موږ تاسو دوه قسمه استفاده د ټمپلیټ څخه کولی شو لومړی استفاده دا ده د ټمپلیټ څخه چې موږ تاسو د ټمپلیټ څخه انګیزه اخلو انګیزه په څه معنا انګیزه په دې معنا چې موږ خپل ذهن کې فکر کوو چې یاره داسې یو ښکلی ټمپلیټ جوړ شوی دی یا ډیزاین جوړ شوی دی موږ هم کولی شو داسې ټمپلیټ جوړ کړو ځکه موږ تاسو هم پاورپوینټ وایو موږ تاسو هم آفس پروګرامونه وایو نو موږ هم کولی شو داسې یو ښکلی ټمپلیټ جوړ کړو دا یوه خبره ده یعنی موږ یو انګیزه اخلو موږ تشویقوو ځانونه دویمه خبره دا ده چې موږ تاسو په ډېر معمولي تغیر سره ټمپلیټ تغیر کوو یعنی ایډیټ کوو یا ډېر کمه اندازه ایډیټ کوو او بیا موږ تاسو هم کولی شو په ډېر ښه شان سره هماغه ټمپلیټ په خپله استفاده باندې وسرخوو نو راځو په نن درس کې موږ تاسو یو ټمپلیټ دی په هغې باندې غږیږو څنګه دا ټمپلیټ جوړ شوی دی په هغې باندې کار کوو ملګرو دلته تاسو وګورئ کمپیوټر ته دا یو ټمپلیټ دی ټمپلیټونه ډېر زیات موجود دي په انټرنیټ کې کله چې موږ تاسو انټرنیټ ولرو په خپل کمپیوټر کې او فایل ته راشو دلته موږ تاسو یو نیو ته راشو دې ساحه کې وګورئ ډېر زیات ټمپلیټس موجود دي موږ تاسو پریزنټیشن ولر ټمپلیټس وړو انټرنیټ کې دا سرچ کوي زموږ تاسو کمپیوټر او هماغه ټمپلیټس موږ څنګه کوي پیدا کوي دا ټمپلیټس ټول فری دي موږ تاسو دې څخه مفته ګټه اخیستلی شو وګورو پریزنټیشن 230 themes, education, business, back to school. مختلف قسمه ټمپلیټس دلته موږ تاسو لرو. د هر یو باندې تاسو کلیک وکړئ هغه ستاسو کمپیوټر ته ډاونلوډ کیږي. دلته اوس دا ټمپلیټ ما ډاونلوډ کړی دی. دا یو ټمپلیټ دی. دا یو پریزنټیشن دی. وګورئ پریزنټیشن 1. تاسو وګورئ د دې ډیزاین ته مختلف سیزونو څخه ګټه اخیستل شوې ده. هر یو باندې زه کلیک کوم. تاسو ته وګورئ هر سلاید بیل بیل څنګه شوې ده. ډیزاین شوې ده. د زین سلایډونه دلته خالي دي زه دا ډیلیټ کوم یو لسم سلاید ډیلیټ کوم ښه کلیک ور باندې کوم او ورته وایم ډیلیټ سلاید یا غواړم لسم نهم اتم او اووم سلاید ټول ډیلیټ کوم نو د خپل کیبورډ څخه کنټرول بټن نیسم لسم سلاید انتخابوم بیا نهم اتم او اووم بیا په یو باندې ښه کلیک کوم او ورته وایم ډیلیټ سلاید مکمل سلور سلاید مې یو ځل څنګه کړل ډیلیټ کړل نو زما د کوم پریزنټیشن چې اوس پاتې دی په دې کې مکمل سو سلاید دي شپږ سلایډونه په دې کې موجود دي تاسو وګورئ دې ټمپلیټ ته څنګه دا جوړ شوی دی لومړی صفحې ته موږ راځو دلته وګورئ دا په حقیقت کې مختلف تصویرونه دي دا د اوبو تصویر دی د یو بوټي تصویر دی د وریځ تصویر دی او همداسې یو شین رنګ تصویر موجود دی دا تصویرونه راخیستل شوي دي دلته ځای شوي دي په دې سلاید کې که موږ وګورو دا لیکل دي یو ټکس باکس سره اخیستل شوی یا ډراینګ ټول دی په دې کې بیا بل ټکس باکس اخیستل شوی دی دا لیکل د بولټس په ډول باندې تر سره شوی دی دریم سلاید ته کوم راشو په دې سلاید کې تاسو وګورئ یو ګراف یا یو چارټ اخیستل شوی دی دا چارټ ځای په ځای شوی دی موږ تاسو چارټ نو ویلی دی کنه مایکروسافټ ورډ کې سلورم سلاید ته کوم راشو لیکل دی او ور سره یو ټیبل اخیستل شوی دی یو جدول اخیستل شوی دی یعنی موږ تاسو هم کولای شو داسې یو جدول جوړ کو کېږدو پنځم سلاید ته که موږ راشو وګوره دی کې یو سمارټ آرټ راخیستل شوی دی سمارټ آرټ موږ تاسې په مایکروسافټ ورډ کې ویلی دی په شپږم سلاید کې هم ځینې تصویران راخیستل شوي دي نو موږ تاسې راځو د پاورپوینټ یو بل فایل خلاصوم زه غواړم چې د دغه لومړني سلاید په شان باندې زه هم یو سلاید څنګه کومه جوړ کړم بلینک پریزنټیشن باندې کلیک کوم په دې سلاید کې چې دا کوم لیکل دي دا څنګه کومه ختموم دا ډیلیټ کومه راځم پخوانی یا لومړني سلاید ته زه ګورم
دس لایت که تاسو وګورئ داسې یو شین رنګه شیپ راخیستل شوی نو انزرت ته راځم شیپس دلته بیا دا رااخلم داسې دا یو شیپ زه رسموم اندازه یې ګورو تقریبا همدومره اندازه ده داسې فیل ته راځو شیپ فیل ته دلته موږ تاسو ګورو چې دلته په دې ساحه کې داسې کوم رنګ موږ لرو چې تقریبا د هغې رنګ غوندې معلوم شي دا نه دی بیا راځو شیپ فیل ته ورته وایو مور فیل کلرس ته دې برخه ته موږ تاسې راځو سټنډرډ ته دلته زه فکر کوم هغه داسې یو رنګ دی اوکې کوې صحیح ده تقریبا داسې رنګ دی دا لږ زر خیره دی بیا راځو فیل ته مور فیل کلرس ته زه فکر کوم داسې یو رنګ رنګ انتخاب ډېر زیات مهم دی موږ تاسې باید رنګ په ډېر دقیق ډول سره راواخلو که چیرې موږ دلته راځو مور فیل کلرس ته او دغه رنګ چې کوم موږ او تاسې غواړو دا دلته نشو پیدا کولی زه فکر کوم همدا رنګ دی تقریبا زموږ ستاسې په دې شیپ کې اوس وګوره دلته اوټلاین دی نو اوټلاین ته موږ راځو څه ورته وایو نو اوټلاین دا تصویران باید موږ او تاسې اوله نه ولرو دې طرف ته ورځ تصویر او دا نور تصویران د دې په خاطر چې زه دا کار ډېر په تیزۍ سره وکړم د پاورپوینټ د یو ټریک څخه استفاده کوم انزرت ته راځم سکرین شاټ ته دلته موږ تاسې سکرین کلیپنګ باندې کلیک کوو سکرین کلیپنګ ته چې کله زه راشم د تصویر داسې کلیپ کوم یعنې سکرین شاټ یې اخلم مایکروسافټ پاورپوینټ دلته دا راغی لږ یې غټوو داسې برابر وي د دې بل تصویر هم راځم انزرت سکرین شاټ سکرین کلیپنګ او بیا راځو دې برخې ته د دې یو سکرین شاټ موږ څنګه کا دا مو ورته واخیسته دا مو دلته څنګه کا برابر مو کړ په دې ځای کې یو څه لیکل شوي دي ټایټل لی اوټ او سب ټایټل د دې لپاره موږ تاسې انزرت ته راځو دلته موږ تاسې ټیکس باکس لرو یو ټیکس باکس دلته رسموو او په دې ځای کې لیکل کوو چې ټایټل ټیکسټ یا هر څه لیکو موږ تاسې لیکو چې پلانټس ان افغانستان صحیح شو په افغانستان کې نباتات دا موږ تاسې دلته لاندې راکوزو ډبل کلیک ورباندې کوو یا ټریپل کلیک کوو دا انتخابوو او د دې رنګ څنګه کوو سپین بولډ کوو یې او سایز یې اوس څنګه کوو غټوو یې په دې شکل باندې نو تاسو ولیدل ډېر په اسانه سره موږ وکولی شو تقریبا د دې سلاید په شان باندې یو سلاید موږ ډیزاین کړو ملګرو دا اوس موږ ستاسې د نن ورځې درس په دې درس کې موږ تاسې یو ټیمپلیټ راواخیسته هغه مو ایډیټ کړه ځکه موږ وویلی ټیمپلیټ د څه په خاطر باندې دی ټیمپلیټ د دې په خاطر باندې دی چې موږ تاسې هغې څخه انګیزه واخلو او هغه ایډیټ کړلی شو انګیزه په دې خاطر اخلو موږ اوس انګیزه واخیستله او ولیدل چې موږ هم کولی شو کوم ټیمپلیټ چې موږ د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړو په هماغه قسم باندې موږ یو ډیزاین هم ترتیبولی شو او دا مو هم زده کړل چې موږ څنګه کولی شو دا ایډیټ کړو او دې څخه ګټه واخلو